السلام علیکم. د کیګی بزنس اکیډمي له خوا تاسو ته مخاطب یم. آیا په آنلاین بزنس کې داسې بزنس شته چې بغیر له سرمایې نه شروع شي؟ نن درته د دې موضوع په اړه دوه مهمترینه بزنس معرفي کوم چې یو افیلیټ مارکیټینګ او دوهم آمازون کیګی بزنس دی چې دواړه بغیر له سرمایې نه کولای شي چې شروع کړي. او که غواړئ افیلیټ مارکیټینګ شروع کړئ نو باید ویب سایټ ولرئ، مشهوره سوشل میډیا ولرئ لکه یوټیوب، فیسبوک، ټیک ټاک، انسټاګرام او داسې نور مشهوره سوشل میډیا چې ښه ډیر فالوورز ولري تر څو وکولای شي خپل مارکیټینګ هلته وکړي. او که غواړئ آمازون کیګی بزنس شروع کړئ، دا داسې یو خوندور بزنس دی چې بغیر له سرمایې نه شروع کیږي، بغیر له انویسټمنټ نه کولای شي چې شروع کړي. هیڅ ویب سایټ ته او سوشل میډیا ته ضرورت نه لري. کیګی بزنس اکیډمي سره اوسه، په ساده پښتو ژبه باندې سټپ بای سټپ تاسو ته درزده کول کیږي. دا سکیل انتهایی آسان کار دی. چاته چې انګلیش هم نه ورځي کولای شي چې آمازون کیګی بزنس شروع کړي او خپل مالی استقلالیت ته ورسیږي. زه به اوس تاسو ته د خپل دوه اکاونټو ارنینګ درته وښیم چې ماته د آمازون کیګی نه څومره ارنینګ شوی دی تر اوسه پورې. نو اولنی اکاونټ مې چې دی $2.50 دې اکاونټ راته ارنینګ کړی دی او دوهم اکاونټ مې چې کلا نوی مې کریټ کړی دی، صرف 2 کتابه مې دې کې اپلوډ کړي دي. $2.50 د دې نه راته ارنینګ شوی دی. نو اوس به تاسو ته وښیم چې خلک د آمازون کیګی نه په میاشت کې څومره ارنینګ لري. نو لاړ به شو ګوګل ته، ګوګل کې به ورکو amazon.com. نو amazon.com د اولنی ویب سایټ باندې به تاسو کلیک وکړئ او تاسو ته به د آمازون خپل انټرفیس خلاص شي. په سرچ بار کې به ورته ورکړئ ای بوک. ای بوک مطلب الکترونیک بوک، کوم کتابونه چې خلک په موبایل کې، ټابلیټ کې، کمپیوټر کې سټډي کوي، دا ای بوک ورته ویل کیږي. نو دلته مختلف کتابونه دي، د مختلفو خلکو لیکلي دي. دلته خپل کتاب هم لیکلی شي او پردي لیکلی شي او خرڅولی شي او پردي کتابونه هم خرڅولی شي. مختلفه ریټونه او مختلفه قیمتونه دي دلته. کوم چې زیرو قیمت دی د پروموشنل بوک دی، په دې باندې انشاءالله بیا بیل کلاس اخلو او ښه په ډیټیل سره په دې باندې بیا بحث وکړو. او صرف دا کلاس د هغه خلکو لپاره ما اخیستی دی کوم خلک چې غواړي چې کلن نوی د آمازون کیګی بزنس شروع کړي، نو هغو لپاره زما پیشنهاد د ماشومانو کتابونه دي. ځکه د ماشومانو کتابونه چې هم اسانه دی، هم زر ډیزاین کیږي او ډیر زر نتیجې ته رسیږي. ما خپله هم اول ځل باندې د ماشومانو کتابونو باندې کار شروع کړی و او الحمدلله پکې موفقه شولم. نو تاسو ته هم زه دا پیشنهاد کوم چې اوله په د ماشومانو کتابونو باندې کار شروع کړئ، ځکه ډیر زر اسانه او راحته باندې ډیزاین کیږي. زه تاسو ته سټپ بای سټپ درښیم چې څنګه کتاب تاسو ډیزاین کړئ، چیرته ډیزاین کړئ. الحمدلله دا د کیګی بزنس اکیډمي کې اینه تر زی پورې زده کول کیږي او چې څنګه خپل کتاب تاسو آماده کړئ. نو اوس به وګورو چې د ماشومانو کتابونه څومره فروشات لري په آمازون کې. یوه بهتري دا ده د ماشومانو کتابونو ډیمانډ ډیر زیات دی، هر څوک د کتاب اخلي او قیمتونه هم ډیر مناسب قیمتونه دي. ګوره $9 $15 دا هم ته ډیر شی دي، خو څوک چې په یوروپ کې دي، امریکا کې دي او بس نورو هیوادونو کې دي، بیا هغو ته دا $15 او $4 داسې پیسې هم نه ښکاري، هېڅ هم ورته نه ښکاري. نو ډېر ښه اسانه باندې ته سفارش ورکوي، آمازون بیا دا کتاب به ورته چاپوي او تر کور شاته یې وروړي. ته به کلارې په خپل کور کې ناست یې او دا ارنینګ به تاته کېږي. ګوره دا مختلف کتابونه دي. زه به تاسو ته یو کتاب خلاص کړم،
وګورو چې دې کتاب کې داسې څه دي چې مثلا دومره زیات خرڅېږي. اوله به په دې باندې تاسو پوه کړم چې دا د دې ریویو او ریټینګ دی. ریویو او ریټینګ یعنی دا کتاب چې هر څوک واخلي بیا هغه نفر دې ته ریویو او ریټینګ ورکولی شي. تر څو پورې چې دا کتاب چا نه وي اخیستی ریویو او ریټینګ ورته نشي ورکولی. دې ته د دې ریټینګ وګورئ 6.2 کې یعنی 6200 نفرو دې ته ریټینګ او ریویو ورکړې ده. دا دې نه موږ اندازه لګولی شو چې دا کتاب 6000 دانې تر اوسه پورې دا خرڅ شوی دی. 6200 دانې. همداشانتې دې کتاب ته ګوره دا 9000 دانې دا خرڅ شوی دی. دې بل ته ګوره دا 1400 دانې دا خرڅ شوی دی. نو دا ګوره د دې ځای نه هم تاسو اندازه لګولی ده. ګوره بیسټ سیلر یې اخیستی دی د دې کتاب. نو همداشانتې دلته مختلفه کتابونه دي. هر چا دلته خپل کتابونه اپلوډ کړي دي چې ښه فروشات لري. دا د ماشومانو کتابونه ډیمانډ ډیر زیات دی. هر څوک دا کولی شي چې دا ډیزاین کړي او آمازون ته اپلوډ کړي. اوس به زه تاسو ته دا کتاب خلاص کړم. د دې دا سیمپل د دې ځای نه کتلی شئ. ریډ سیمپل دې باندې به کلیک کړئ. لږ به صبر ورته وکړئ. دا د دې کور شو. دا ورپسې دوهمه او دا درېیمه، دا څلورمه او دا پنځمه. دا ډېر سیمپل تصویران دي. ډېر اسانه باندې دا ډیزاین کېږي. دا سیمپل د دې ځای نه کتلی شئ تاسو. اوس به لاړ شو بل کتاب درته خلاص کړم. د دې ریټینګ ګورئ 3446 ریټینګ دی د دې. نو دا 3446 کسانو دا کتاب اخیستی دی چې دې ته دا ریټینګ ورکړی دی. په راتلونکي کلاس کې به زه تاسو ته د آمازون کیډیپي کې اکاونټ جوړولو طریقه درته وښیم. او آمازون کیډیپي کې اکاونټ جوړولو باندې هیڅ قسمه چارجز نه راځي او هیڅ قسمه میاشتنی فیس هم نه لري. بالکل د آمازون کیډیپي نه فری استفاده کولی شئ. نو ستاسو د بریا په هیله.